ټولنو ته لکه څنګه چې لازمه وه له کرونا سره د مبارزې په برخه کې ونډه نه ده ورکول شوې او یا هم له پامه غورځول شوي دي چې دا د مدني ټولنې لپاره د اندېښنې وړ موضوع ده. سره له دې چې حکومت له مدني ټولنې سره د څار په برخه کې مخصوصا له صحي مراکزو نه د څار په برخه کې لازمه همکاري کړې، مګر دا همکاري بیا د تدارکاتو په پروسو کې او همچنان له کرونا سره د مبارزې په موخه د پلان جوړونې په برخه کې موجوده نه وه. په مجموع کې مدني ټولنې له کرونا سره د مبارزې په موخه د معیاري او په وخت خدماتو د سرته رسولو په برخه کې له ممکن یا شته فساد په اړه اندېښنې لري.